اشرانو کشرانو دایګرانو شکر یاد کوم د جمعې په ورځ چې د لبنیر نه کم تاریخي جلوس د ګاډو وته و مسواد په جلسه کې شرکت کړو کامیابه جلسه یې کړې وه کامیابه جلوس یې کړو نو زه د ټولو مشرانو کشرانو شکر یاد کوم ورته مبارکباد ورکوم او هغې نه دا توقع تمه لرم چې ان شاء الله تعالی کلم د عمران خان دغسې پروګرام وي که دلته په بونیر کې که په شانله کې که په سوات کې که په ملکنډ کې که په صحابه کې که په نوخار کې دا هم د رب نه امید دی چې د بونیر زله بونیر د پاکستان تحریک انصاف مشران ورکران ټیګران دغسې دا خپل روایت چې دا برقرار ساتي او دغسې تاریخي جلوسونه به انشاءالله تعالی دغسې به وباسي او مخالفونو ته به دا ثابتوي چې پاکستان تحریک انصاف ضلعه بنیر چې دی دا پرون هم ددی کوو نن هم ګړ دی انشاءالله تعالی سبا به هم ګړي مشرانو ټولو زیات وخت تاسو نالما شکریا دا کوم د چا پرون شمولیت شمولیت تاسو کا فیصله کړې دا ان شاء الله تعالی تاسو په دې خپل فیصله باندې استمانه نشه مشران هم ټول زیات وخت تاسو نه لمه زمون د ایرور د پستیج باندې سمسلې راکړي او بیا هم زه تاسو ته دا نالی درکوم که دلته اکثر دلته غپور دي زمون د نور ورونو دلته ما سره جګړه وي نو زه هغوی ته یم چې د کلابټ کروالا دا خواره دلته کلابټ د سلطانواز او د غازی خانی دلته کوټه په کوټه باندې بجلي چې ده دا زمون په دور کې شوې دلته که دلته دلته ستاسو زمون د ورور دغه خبره وکړه که دلته ستاسو ټرانسفورمر دي نو دا هم زمون په دې وخت کې غټ شوي که دلته پیډلې دي هم زمون په وخت کې دغه شوي دي ان شاء الله تعالی په درېیم پیډلو هم دلته کار روان دی دا زه تاسو ته یقین در کوم چې په دسمبر کې به دا پیډل چې دا به کمپلیټ کېږي ستاسو کم د پیډل مسله چې وه پیډل به ټپ کېدو وټیج به کم و دا هم د رب نه امید دی چې ان شاء الله تعالی دسمبر پورې به دغه مسله دا پیډل چې دا به سټارټ شي دغسې دغسې زمون د ورور خبره وکړه پانډونه راغلي دي کار شروع شوی دی ان شاء الله تعالی دلته چې تاسو وایئ دا ملګري به ټول په خپله باندې کېدی تاسو ستاسو په سلام مشوره باندې زه بار بار دا خبره کوم چې دلته څه کار کېږي د ملګرو په لاس باندې به کېږي ستاسو په لاس باندې به کېږي ستاسو په مشوره باندې به کېږي دا هم د رب نه امید دی چې ان شاء الله تعالی ډېر کارونه شوي دي لږ پاتې دا هم د رب نه امید دی چې دلته دا وعده زه کوم چې یوازې غازخانې نه سلطانواز ته د ګدزي بلکې د بنیر کوټې کوټې ته ان شاء الله تعالی بجلی به زموږ په دور کې ستاسو پلات والے ان شاء اللہ تعالی رسی دا سیدا ٹرانسفارمر خبر ہو گا دم کم سر ہے جنا شو تاکہ دا پام دا کوشش کوم چې په خپل صورت کې د تا کسان راشي کغه دا خانی کې کم ٹرانسفارمر ور لوړ دی د دې په مضافات کې کم ٹرانسفارمر ور لوړ دی دا د تاسو ته یقین نه لرم کوم چې ان شاء الله تعالی دا ٹرانسفارمر بم تر تر سره باندې ایڈیشن ٹرانسفارمر یو پکو لګي کریډیټ نه دا ٹرانسفارمر ور لوړ دی ان شاء اللہ تعالی دا ٹرانسفارمر بم کاټی شي ډېر علاوه زیات وخت تاسو نه لمه زیات وخت باندې اسان ما فیس په لاران باغ کې زیات وخت تاسو نه لمه ان شاء الله تعالی د هم رب نو امید ده دا سویګې سفاره علي دلې مونکو کوششونه کو د هم رب نو امید ده چې ان شاء الله تعالی دا غن منظور شي دا هغه سویګې دغه چې ده دا باندې موږ زړه تر تر کار شروع شي پاکستان شو دلته دغه د ازو ځان له سبب جوړ شوی ده دا غې د فار د دا دادر دفتر مجبوري شوی ده ان شاء الله تعالی د هم رب نو امید ده چې په دې میاس میاس کې د میاس ته موږ په باندې موږ کار شروع شي مشرانو دوستانو زیات وخت تاسو نه لمه خو د ګدلو سره بیا خاص کر د غازی خانی د کلی سره زما د مشرانو یو تعلق پاتې شوی دی زمون مشرانو دلته شرطیا کړې ده زمون مشرانو ته کوخانی میلاو شوی ده هم د دې ګدلو نه خاص کر د غازی خانی نه میلاو شوی ده نو زما به په ایمان کې پرخی که د شپې که د ورځې ان شاء الله تعالی د ټول ګدی لپاره خاص کر د غازی خانی د مشرانو کشرانو د لویو د وړو ان شاء الله تعالی د شپې د ورځې به ستاسو خدمت کوم ظاهرا کې تاسو د ټولو شکریا ادا کوم څوک چې وخت کاندې ریاض خان مو خپل سپیچ کې ان شاء الله تعالی
بل ورځ کړو داسې موقعه راله الله تعالی داسې موقع راکړي الله تعالی دې د حکومت عمران خان د حکومت خپل ټایم ته ورسي دا د رب نه امید دی چې دا نوجوان قیادت شته امید د رب کوم په 2023 کې الیکشن کیږي که 2023 کې الیکشن کیږي دا مخالفین خو ټول یو شوي دي ټول یو شوي دي کدی بیا هم اتحاد وکړي دا د رب نه امید دی چې دا نوجوان قیادت عمران خان سره څنګ په څنګ ولاړ ان شاء الله تعالی په 2023 کې هم د عمران خان حکومت دی او دا د رب نه امید دی چې دا عمران خان په دې حکومت کې به په دې وطن کې په دې خوات کې په دې ملک کې به ان شاء الله تبدیلی به راځي او د من داسې مسلې چې دا به عمران خان د لاسه حل کېږي دا د رب نه امید دی چې الله تعالی د اعلی همت ورکړي توفیق ورکړي چې په دې ملک کې د مدني هغه ریاست قائم شي چې په دې ملک کې ظلم ختم شي تیارې ختم شي په دې ملک کې امید در رب کوم چې صاحب برادي خوشاله برادي سوکاله برادي والسلام ډیره مهرباني.